په تحصیل هډکوارټر هسپتال صدا کې د پیرا میډیکل اسوسییشن لویر او سنټر کرم یوه مهمه غونډه ترسره شوه. په غونډه کې پریکړه وکړه شوه چې د خیبر پښتونخوا د پیرا میډیکل اسوسییشن لخوا په ضلع کرم کې د ضلع په کچ د اسوسییشن ټکنو په مکمله توګه به دوی بایکاټ کوي، ولې چې د کوزې او منځنۍ کرمې د ټولو سرکاري ادارو اهلکارانو یونینز او اسوسییشن د ټولې ضلع په کچ نه دي، بلکې د بره کرمې خپل او د کوزې او منځنۍ کرمې خپل اسوسییشن او یونینز دي. د دوی وینا وا چې د خیبر پښتونخوا پیرا میډیکل اسوسییشن لخوا په ضلع کچ ټکنو به دوی مخنیوی کوي او عدالت به هم رجوع کوي. خیبر نیوز سره په خبرو اترو کې د کوزې او منځنۍ کرمې د پیرا میډیکل اسوسییشن مشرانو وینا وا. جناب دا خطو تاسو ته پته ده چې د کرم روایتو په مطابق مو د کرم اپر او د لوور هارس سیټ اپ بل بل دا ایجوکیشن بل یونین دا اسوسییشن دا د کلاس فور بیل اسوسییشن دا داسې ایم این ای سیټو یا ایم پی سیټ یا پاسپورټ آفس یا نادر آفس داسې ډیر لس شل شون داسې دی هغه مو بیل بیل دی. نو هغه واجه دا د کورمی جغرافیایي یا روایتو په مطابق چې مو یو بل ته رسائی نه کیږي دا اوس مو پک ډیر مطالبه ده، ډیر په برزور مطالبه ده چې مو د دغو کسانو د تکلیفاتو عضلات وکړی شي. نو مو دا غدا د مهرباني د وشي چې د پیرامیډیک اسوسییشن زون ته سیټ اپ اعلان د وکړی شي. مو چونکه اپر د هغه می مو وطن دی، موړونه دي، مو پیرامیډیک سره د برادری ده، مو هغه باندې داسې نم ور باندې خفغان شته، نم اعتراض شته ور باندې، چونکه د هغوی رسائی موته دلته کیږي نه، موته دي ځان ته تکلیفات سنټرل او د لوور کرم دا ډېره سکیټرډ ایریا ده، مشکله ایریا ده، د هغوی رسائی موته کیږي نه. او کچیری دوی داسې فیصله وکړه سوی کابینې د یک طرفه د الیکشن کولی، نو دا به مو سره زیاتای وي او دا به مو سره هغه وي دا ظلم وي، نو دې مخنیوای به مو په هر فورم باندې کوو. د پیرا میډیکل اسوسییشن لویر سنټر کروم دا هم وینا ده چې دوی د ضلع په کچ د اسوسییشن د ټکنو تحفظاتونه ډیپټی کمشنر ضلع کرم هم خبر کړی دی. کیمرامین محمد بسیط سره اقبال حسین، اقبال، خیبر نیوز، تحصیل هیڈ کوارٹر، ہسپتال صدا، ضلع کرم.